دویمه خبره دا آیا خوشاله سوکاله او کله ژوند تیرول غواړي که بهترین ژوند تیرول غواړي دغه وړوکي ژوند ته مګوره صرف هر شپه چې وده کېدلې د مون نه پاس دوه رکعته توبې مونځ کوه همیشه دوه رکعته توبې مونځ کوه په خدای تعالی قسم که تا د توبې مونځ کړی او سبا مړ شي نو توبې سره مړ شوې نو ته سوچ کړه ګناهونه به دې معاف اوسېږي څومره څومره یو نیکبخت انسان به ته په قبر کې پروت اوسېږي ای تاسو ته پته شته زما والد صاحب عالم و هغه خپل ټول ژوند د اسلام په رڼا کې تیر کړی و ټول ژوند د اسلام ته وقف کړی و زه په دې خفه نه وم خلکو ما ته ویلې ته ولې خفه یې ولې پلار پسې ژاړې ما لې ګوره زه په دې خفه نه یم چې زما والد صاحب ژوند د لاسه ورکړ یا موږ والد صاحب د لاسه ورکړ مرګ حق ده که چیرې یو انسان مړ کېږي کافر هم د دې نه انکار نشي کولی چې موږ مرو حتی د خدای د ذات نه کافر انکار کوي خو لیکن د دې نه انکار نشي کولی چې موږ مرو نو یو ورځ به خامخا مرو ما مې پلار دپاره ځکه دردمند وم چې پلار مې د پیدایش نه والا تر مرګه پورې په خدای تعالی قسم کوي خوشحالي کتلي ډېرې سختې او ډېر مشکلات پلار مې یو شارټ بایوګرافي د هغه د ژوند داستان تاسو سره شریکوم پلار مې چې کله د ماشومتوب نه چې په ښه او بد باندې پوه شوی نو پلار مې علم پسې وتی و په هغه نن نه 50-60 کاله مخکې چې څومره سخته سهولیات و یعنې سهولیات په مناسبه ډول باندې چا دپاره تیار نه و پلار مې لاړو علم حاصل که د پلار نه لرې د مور نه لرې خورګانو نه لرې ټول کورنۍ نه لرې علم حاصل که بیا په افغانستان کې د روسانو حمله راغلله چې هغو سره د جهاد یو سیستم سټارټ شو نو پلار مې هغو سره په صادقانه ډول وجنګېده ډېرې پکې مردار کړو پلار مې پکې سوری سوری شو په خپو لګېدلی و نو خلک ویلې چې د ده پلار شهید کېږي الحمدلله پلار مې غازي پاتې شو شهید نه شو پلار ته مې یو غازي مرتبه ورکړل شو د هغه نه پس پلار مې بیا هم زما ورور شفیع الله په نوم باندې هغه دکان ته بولی تر څو سودا واخلي ماشومان اکثره پاپړ یا بسکټ مسکټ سودا لی نو ورور مې اخیسته هلته د روسانو څخه یو بم راپرېوت او ورور مې زرې زرې شه چرې چرې په بدن کې ننوتې وې نو ورور مې شهید شه سره د دې زما پلار هم په لاس باندې ولګېده پلار مې زخمي شه نو تو تکلیفات ګوره چې الله پاک په یو عالم باندې څومره تکلیفات راولي ځکه خو وایي که نه چې دنیا سجن المؤمن و جنت الکافر دنیا د مسلمانانو دپاره لکه بندیخانې په شانتې ده او د کافرانو دپاره هغو دپاره داسې ده لکه جنت نو ځکه موږ باید د دنیا سوچ ډېر ونه کړو په مقابل د آخرت باندې الله پاک موږ دپاره آخرت تیار کړی ده نو د پلار داستان مې کولو د هغه ژوند نه پس پلار مې پاکستان ته د مهاجرت ژوند دپاره راتللو قسم په الله چې پلار سره مې یو روپۍ نه وه ذاتي یو تومانچه یې درلدله چې هغه خرڅ کړه ای وپلورله او پاکستان ته مهاجر شو د دلته راتللو نه پس د اقتصادي مشکلاتو په وجه پلار مې لاړو ایران ته مسافر شو دوه کاله یې تیر کړه یو څه پیسې یې ګټلې وې چې واپس دلته راشي نو غلو نیولی او پلار مې سوری سوری په چړو کړی و پلار مې په چړو سوری سوری کړی و یو سرک کې اچولی و بیا هم څه مسلمانان پیدا شوي وو ما پلار یې هسپتال ته بولی و چې هسپتال کې بیا هم الله پاک یو پلار ته مې بل ژوند ورکړ پلار مې پاکستان ته واپس راغی د مهاجرت په ژوند باندې بیا د هغه نه والا تدریس شروع کړو تدریس نه ډېر عمر یې تدریس بیا هغه نه پس پلار مې یو روحاني علمیت شروع کړو شخصیت سره یو روحاني علمیت لاس یې ورکړ نو پلار مې تر مرګه پورې هغه روحانیت کې پاتې و حتی تر دې پورې چې د سهار 15 بجې و 15 نه بلکې 4 بجې و چې پلار مې د سهار مونځ دپاره اودس کړی و او بهر راغی ولوېده چې ولوېده پلار ته مې زړه مړه شوی وه بیا هم موږ هسپتال ته ورسو روغ جوړ و خو پلار مې دا یو خبره کړې وه عالمانو ته اکثره الله پاک په زړه کې یو الهام اچوي یو خبر اچوي پلار به مې ویلې چې زه د خپلو لاسو نه ولېږم زه چاته نه مجبوره کېږم په خدای تعالی قسم چې هماغسې وشو چې پلار مې کله ولوېده هسپتال ته مه ورسو نو 2 بجې که 2:30 بجې د غرمې وې چې پلار مې خپل روح رب تعالی ته وسپاره نو ته سوچ که چې کله مې پلار قبر کې کېښوده په خدای تعالی هغه ما ویډیوګانې شیر کړي په فیسبوک کې په ټکټاک کې تاسو کتلی شئ د فضل شمالي وال په نوم باندې تاسو په خپله وګورئ چې مړی څه رقم یې ما والد صاحب هم تاسو کتلی اوسئ چې عالم شخصیت و که نه تاسو یې مړی وکته ما په خپله چې وکته په ځای د دې چې وژاړم په ځای د دې چې خفه شم خوشحاله شم چې یا الله پاکه فخر کوم ویاړم چې داسې پلار دې راکړی و یو عالم شخصیت پلار دې راکړی و داسې عالم نو چې هغه مطلب کار نه کوو زما پلار 4 اویا کاله و یو اویا کلنۍ پورې مې پلار دومره محنت او زحمت او کوشش او کارونه یې کړي وه حتی د پلار مې یو قصه درته وایم چې پلار مې په اویا کلنۍ دې یو اویا کلنۍ پورې کار وکړ یوه ورځ مې پلار په یو زوړ بایسکل باندې یو کور ته د مالیتوب به مې پلار ورسره کوو
په یو زوړ بایسکل باندې پلار مې ورغلی او په دې سپینګیری حالت کې چې ما حتی دا واورېده چې په لاره کې واپس راته تیاره و پلار مې ولیدلی و سایکل نه پلار مې د سایکل نه ولیدلی و لاندې نو چې پلار مې وغورځېده خلکو راوچت کړی و نو پلار مې بیرته په سایکل ګلونه ورسره شاته په ګلدان په هغه یو بکسه ایښې و په هغه باندې ګلونه واپس مې پلار کور ته رسېدلی و ته پخپله سوچ وکړه د درد صحنه ده که نه یو عالم شخصیت یو شیخ الحدیث شخصیت چې ټول علم ټول عمر ټول ژوند بچي د اسلام دپاره ډالۍ کړي و وقف کړي و هغه شخصیت ځي په یو زوړ بایسکل باندې د یو پردي کور کې هلته یو چا سره کار کوي ګلونه ورته کوي واپس خپل کور ته راځي بیا نورو ته تدریس کوي آیا داسې عالمان شته موت العالم موت العالم د یو عالم مرګ د ټولې نړۍ او د ټول جهان مرګ د ټولې دنیا مرګ ده ګوره ښه د یاد ساته نو ځکه وایم چې د خپل علماو ډېر زیات قدر وکړئ په ژوند کې عالمانو پسې خبرې مه کوئ چې عالم داسې و عالم آسي ما ورته څوک وي چې د عالمانو په باره کې ججمنټ کوو ما ورته څوک وي چې د عالمانو باندې خبرې کوو نو ځکه